ده ده تاريخي او لغه كويده جل السلام بعد او ده ريبول بومانسكي فده مارغالاب ده غو باندي كواكيا ده ده يو تاريخي زي يو تاريخي كويده او ده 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 تاريخي نيكون ده ده كويه كلا كنستر شوي وده چا كنسته او ده باولي شيرشاه سوري چې کوم دغه وخت کوم دور کې بادشاه دا کوی هغه په هغه وخت کې کوسته په دې لار باندې دا هغه لار په دې لار باندې چې تاسو سفر کړو دا کوی بیا هغه جوړ کړو دا کوی دې په دې کوی کې هغه 176 چې کوم سټپ دی سیړوي دی هغه 176 سټپ سیړوي جوړې کړې دي دا کوی دې دا ما پکې غسیړی دي په دې وګ چې دا به وګ کم شوې دي ته بد لاندې نه بیا دا وګ را وستو د پاره خطو دې کې څنګه ګټه استعمال شو ده دې چې دا چونی او ماټ نه نه دیوال شو ده دا کې دا دی دا د اسلام آباد نه تقریبا 7 کیلومتر نه بره د مارګلا په چې کوم غرونه دي دغه په سر باندې دی د کی پی کی کې دا راځي په ضلع هری پور کې دا پاری غر باندې بالکل په سر باندې دا کوی واقعیا دی او ډېر یو تاریخي کوی جوړ کول دی هغه وخت نه تر و دې وخت پورې دا غا دیوال دا غا چې کوم دا غا هغه بالکل اخ شانت دی څه قسم لا چینجینګ پکې نه دراغلی خلک دلته راځي ټورست راځي چکر را لګي د ننداري لا خلک هم دلته راځي د ننداري لا راځي او دا ځای ګوري او ننداره ولې کوي جوړې بزي او د دې ورځې کې په کوم ډیر دي هغه سړی په کې سړی په کې واځي خلک ښکاری دي چې څنګه دا کمیږي په کې د دې کمیږي بیا راځي شانته سړی هم ښکار کوي هغه شانته ورته کوزيږي خلک 176 سړی دي په کې جوړې کوي